ستا دو زامن دی د یو عدنان نامه ده او د یو عرفان. عدنان لدی چار نمبر پنځه پیمپوري راغشتی دی او عرفان لدی دوه راغشتی دی تین نمبر. وای حکیم صاحب، تا ته زما د زامنو پته ده، دا څنګه ته خو زما مرشد شولې؟ سار وختي خړه کې تا د میراج ګل نه یو دړې چیني راغشتی دی او د سلورنی موسو ته غوړی راغشتی دی او دوړې د مالګې پیکټې راغشتی دی. یا د ظالم بچیا، تا ته خو دا څه پته لګي؟ دا تا سره کوم هنر دی؟ زمون حکیم سیم خو به منې کنه. دوه نیم کیلو سلنډر کې تا ګیس اچولې دی او د دوو سو دی وسخه شا کم راغشتی دی. حکیم صاحب، یو مسله ده. تورګا چې دغه یو مسله خو هلکه متاغل تکې نورګا. حاجی حاجی، د سلو روپو دی پی راغشتی دی او د یو نیمو سلو دی روټی راغشتی دی. وای حکیم صاحب، حکیم صاحب، ته خو من زما پیر شولې، ته خو من نه پیر شولې، پیر شولې. هغه جا تا ته ما وی چې ډاکټر تا ته کوم دوایی لیکلې، تا هغه پرچه راوړه چې چیک یې کوم. تا ما پسې د راشن پرچه راوړې، صاحب ته چې ته ښځې راشن لیکلې هغه دې راوړې ده. وای دا